بسم الله الرحمن الرحيم. انس ابن مالك رضي الله تعالى عنه فرمائي و رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائل چې درې صفاتونه دي کچیرته دا پچا کې راشي نو هغه به وجد بهن حلاوت الايمان دی به پیدا کی خپل پزل کی د دې درې صفاتونو په وجه د ایمان خوګواله د ایمان چې د زمورونو دا یو خوګواله لري او یو داسې خوګواله لري چې بعض علماء فرمایي لکه شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله داسې نور هغوی کچیرته دا بادشاهان په دې باندې پوه شي چې دوی چې دا علما او دا کوم د الله نیکان بندگان چې دي او څوک چې دا د ایمان په خوږوالي پوهیږي چې دوی په کوم نعمتونو کې دي نو دا بادشاهان به زموږ سره په دې باندې جنګ وکړي چې دا خوږوالی او دا نعمت موږ ته راکړي. نو ایمان چې دا یو خوږوالی لري او دا خوږوالی چې دی دا په درې صفتونو باندې راځي او دا خبره د رسول الله صلی الله علیه وسلم ده. اول أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. أول صفة دادة چه الله أو دا الله رسول تاتا دا هر سنة زياد محبوبي يعني شد رب العالمين سرا أو دا هغا دا رسول سرا ستا دا طول خلقنا زياد محبتي دا مالنا دي زياد محبت دا الله و دا الله دا رسول سرا دا أولادنا دي زياد محبت دا الله و دا الله دا رسول سرا خبل دا زادنا هم الله او د الله رسول تاته در تیر یی نو د دې دا معنا ده چې ان شاء الله ته به د ایمان خوږواله خپل په زړه کې حس کې. دا اول صفت ده. دویم صفت چې ده و ان يحب المرأة لا يحبه الا لله. د یو چا سره محبت وکړه یو مسلمان ورور دې دا غسر محبت وکړه خو محبت دې صرف او صرف د الله رب العالمین د رضا ده پاره د پیسو د پاره نه یې د دې د پاره نه یې چې هغه به زما یو ځای سفارش وکړي ما ته به یو ځای فایده راورسوي یا هغه دای چې هغه مالدار یا هغه دای چې هغه ښایسته یې یا په هغه کې نور داسې صفتونه یي چې ته د هغه د وجې نه د هغه سره محبت کوې. نه صرف او صرف د محبت د رب العالمین د رضا د پاره یي. نو دا صفت چې هم کله په تا کې راشي نو د ایمان خوږوالی به ته ضرور په زړه کې حس کوې. او درېیم صفت چې دی هغه دا ده چې و ان یکره ان یعود فی الکفر بعد اذ انقذه الله منه چې دا بده ګڼي چې دی دې په کفر کې واپس شي یعنی ارتداد دی وکړي دا خبره ډیره بده ورته ښکاري کما یکره ان یلقا فی النار او ان یقذف فی النار دومره بده ګڼي لکه دی چې یو څوک ورته واچوي که یو سړی راپاڅي او ته ژوندی او تا ورته ور وغورځوي بل غورې او تا ور وغورځوي نو دا کار ته ښه ګڼې نه ګڼې او ضرور ته د دې خبرې نه ډېر زیاته کرکه کوې یعنی د دې ور د غورځولو نه ته ډېره زیاته کرکه کوې. هر انسان کرکه کوي ځکه د انسان بدن ته چې کله تکلیف ورسیږي انسان هغه شی نه خوښوي. که چېرته تا یو کمرې ته یې څوک واچوي بندي دي کې دا لا نه خوښوي نو ور خو بیې بیخي تکلیف شده شی یعنی تکلیف انسان ته ورکوي. نو دا کفر یا په کفر کې داخلېدل او کفر قبلول تا ته دومره بد ښکاري لکه ته چې اور ته ورزیږي یعنی د کفر سره دی نه لګي او د کفر نه ستا ډیره کرکه کیږي او نفرت دی ورنه کیږي د دې دا معنا ده یعنی کله چې الله او د الله د رسول سره د محبت دی د مسلمانانو سره د الله رب العالمین د رضا دپاره محبت کوي او ورسره د کفر او د کفارو سره بغض او د هغوی نه نفرت کوي او د هغوی نه کرکه کوي نو دا صفتونه چې کله په تا کې راشي ته به د ایمان خوږوالی خپل په زړه کې حس کوې. او دا هم واوره کله چې ایمان ستا په زړه کې خوږ شي نو دا یو دومره غټ نعمت دی چې د دې نعمت مثال بیا په دنیا کې نشته. د دې وجې نه علما کرام فرمایي او دې نعمت ته جنت وایي. علماء کرام فرمایي ان فی الدنیا لجنه په دې دنیا کې یو جنت شته څوک چې دې جنت ته ننه نوځي بل لم يدخلها لم يدخل جنه الاخره دا اخرت جنت ته به بیا نشي ننوتلی او هغه جنت څه شی دی هغه جنت د ایمان خوږوالی دی په دې دنیا کې چې کله ته د ایمان خوږوالی حس کې خپل په زړه کې نو بیا به تا ته مونځ خوند درکوي عبادت به خوند درکوي روژه به خوند درکوي خیرات به خوند درکوي زکات به خوند درکوي د دې عبادتونو نه به خوند اخلي د مسجد ته چې روان یې او سهار وختي په دې یخنۍ کې او په دې تیاره کې چې ته مسجد ته روان یې د دې نه به بیا خوند اخلي. الله رب العالمین دې موږ ته د ایمان خوږوالی را